په کندوز ولایت کې د څارویو د روزنې یو فارم چې د شیرورو څارویو ترڅنګ د غوښې لپاره څاروي هم روزل کیږي. د دې ولایت یو تن اوسیدونکی عبدالحمید چې د غواګانو فارم یې جوړ کړی وایي چې کاروبار یې ښه روان دی او له دې لارې کولی شي په اسانۍ سره د خپل ژوند لګښتونه پوره کړي. هغه زیاتوي د اسلامي امارت له واکمنۍ او د ډاډمن امنیت په رامنځته کېدو سره یې دې کار ته مخه کړې ده. میخریم 30,000 35,000 25,000 این یک ماه کنیم و 2 ماه بلکم 3 ماه نگاه میکنیم این باز یک 5,000 4,000 3,000 میمونه رزق روزی نفقه اولاد. په ورته وخت بیا د کندوز د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي چې دوی په دې برخه کې له پانګونې ملاتړ کوي او د بزګرانو لپاره یې لازمي مسلکي مشورې او ځینې نورې اسانتیاوې رامنځته کړي دي. راتلونکي کې خوراکي مواد او دواګانې او سیمینارونه د مالدارۍ امریت لخوا انشاءالله موږ په پلان کې لرو چې دا به انشاءالله په راتلونکي کې دوی سره لازمي مرستې وکړو انشاءالله. دا په داسې حال کې ده چې اوس د اسلامي امارت له واکمنۍ او په هیواد کې د امنیت په راتګ سره د کندوز کلیوالو کورنیو هم په کرنه او د مالدارۍ په پانګونې پیل کړی چې له امله یې د کلیوالو کورنیو اقتصادي کچه هم ښه شوې ده.